ما وی پښتون یم افغان یم مغرور هم یم بل خو ملګری د ملي اتل منظور هم یم ما وی باغی باغی شاهد یم لا تړلی شمه زه سمولا تاریخ جمیل نه یم چې غلی شمه چې تا ورته د علم او شعور ډیوې راوړې دي ستا له فکره زار خو د دې خلکو رڼا بدې شي مونږ سره یې ورانه ده زمونږ ورسره ورانه ده مونږ د بلا بدې شو زمونږ بلا بدې شي خړه کمر دی که بابړه که خیسور دی سپین به نشي د تاریخ په لمن تور دی دغه درې واړه زما په وینه جوړ دي ستا پینډۍ اسلام آباد دی که لاهور دی خدای خبر د کوم ګړنګه به غورځېږي دا سړی چې د غرور په نیلي سور دی هر طرف ته د پښتون نارې دي لکه اوس هم د خوشحال مټو کې زور دی د بیلتون په کور کې ډزې دي شاهده د وحشت د بلاګانو کره شور دی ستاسو اجازت ته تنګ شوي خو نه زه درته نظم ووایم نظم در سره شریکوم چې تاسو په تمه وئ چې دا به وکړي دا به وکړي څوک دې طبیعت نه درنوي تاسو په تمه وئ چې دا به وکړي دا به وکړي زمونږ لیږلی لالا ستوری دی رڼا به وکړي ستاسو لیږلی لالا ستا د حق خبره نه کړي په ځان مین خلک د چا د حق خبره نه کړي د پارلمان خلک ړانده دي او کاڼه خلک دي دا په پینډۍ اسلام آباد باندې ګاڼه خلک دي د پارلمان خلک ړانده دي او کاڼه خلک دي دا په پینډۍ اسلام آباد باندې ګاڼه خلک دي د چا د ښه د چا د بد به درته څه وایمه د MNA صاحب د زد به درته څه وایمه هغه به څه وکړي بیخي ورسره داو نشته د هغه بره MPA برېتو کې تاو نشته هغه به څه وکړي بیخي ورسره داو نشته د هغه بره MPA برېتو کې تاو نشته د هغه ښکلي مسلمان وینه هم جوش نه کوي د هغه لوی ملا او خان وینه هم جوش نه کوي چې خوار ولسې د بارودو سره لوبې کوي یو منشتر د زمرودو سره لوبې کوي چې خوار ولسې د بارودو سره لوبې کوي یو منشتر د زمرودو سره لوبې کوي دا د شرابو په کاسو باندې مدهوشه خلک د مظلومانو په سلګو باندې خاموشه خلک چې نه د ټیکس مخه نیوی شي نه د جنگ مخه کرکه به خامخه راځي د دې بدرنګ مخه چې نه د ټیکس مخه نیوی شي نه د جنگ مخه کرکه به خامخه راځي ستا د بدرنګ مخه مونږ رښتینو یو رښتیا وایو په جارې وایو مونږه رښتینو یو رښتیا وایو په جارې وایو کو اتکړی وي که زندان په سر د دارې وایو ګناه د چا ده په ګناه ګناهګار څوک دي دا وطن چالو ګناه د چا ده په ګناه ګناهګار څوک دي څوک غداران دي په وطن کې او په دار څوک دي چا راته وی هلکه مه کوه خراب به دي کي دا خلک ډېر زیات زورور دي په عذاب به دي کي ما وی مفتیان ناستي مولیان ناستي تپوس دې وکئ دلته ښه لوی مذهب پوهان ناستي تپوس دې وکئ د حق په لاره کې خو مرګ ته شهادت وایي داسې قرآن وایي او داسې شریعت وایي ما وی پښتون یم افغان یم مغرور هم یم بل خو ملګری د ملي اتل منظور هم یم ما وی باغی باغی شاهد یم لا تړلی شمه زه سمولا تاریخ جمیل نه یم چې غلی شمه ما وی پښتون یم افغان یم مغرور هم یم بل خو ملګری د ملي اتل منظور هم یم ما وی باغی باغی شاهد یم څنګه غلی شمه ما وی باغی باغی شاهد یم لا تړلی شمه زه سمولا تاریخ جمیل نه یم چې غلی شمه غزل درته وایم چې د لښکر مخ مخ ته کېدې جمړ شوې د لښکر مخ مخ ته کېدې جمړ شوې چې داسې نر نر غږېدې جمړ شوې د پښتونخوا د سردرو بلبله وا ګیلمنه چغېدې جمړ شوې د پښتونخوا د سردرو بلبله وا ګیلمنه چغېدې جمړ شوې مفتي شاکره یاره جار دې شمه مفتي شاکره یاره جار دې شمه لکه د نور چې ځلېدې جمړ شوې عثمان کاکړه لوی تاوان دې راکو عثمان کاکړه ډېر یاران دې خر شول هغه چې ته نه خرڅېدې
جو مړ شوې زما شهید مولانا خان زیبا چې په خبره رسېدې جو مړ شوې زما شهید مولانا خان زیبا چې په خبره رسېدې جو مړ شوې ارمان لونیه لوی تاوان دې راکو د ظالم مخ کې ودرېدې جو مړ شوې ډېر به زما په جنازه هم وایي شاهده نه قلارېدې جو مړ شوې د وطن د وسایلو غله خبر کوي نږدې وخت کې به حساب ورکول غواړي د مرګونو ټیکهداره تیار اوسه ستا برجونه قلاګانې به نړېږي د پنډۍ اسلام آباد معززینو کو کېدی شي چېرته بل وطن ته لاړ شئ منظوري شعور راغلی دی په قام کې ستا د مکر او فریب زمانه لاړه اوس د هر یو سړي سر په دغه خلاص دی د وطن په بربادیو کې ستا لاس دی منګه ټول ظالمان پیژنو پوهیږو منګه خپل قاتلان پیژنو پوهیږو د 15 یا کلونو معامله ده د ماټرو او بمونو معامله ده د پریوتو دیوالونو معامله ده د ړنګ شوو جوماتونو معامله ده د وران شوو بازارونو معامله ده د 80,000 سرونو معامله ده د 80,000 سرونو معامله ده چې 80,000 چرګان هم د چا مړه کې په خدای که په ډالرو دي مواب کي دا ولس را پاسېدلی دی حق اخلي دی ولس له به جواب ورکول غواړي د پښتون وطن د درد ترانې وایي خپل شاهد له به خطاب ورکول غواړي د وطن د وسایلو غله خبره کوي نږدې وخت کې به حساب ورکول غواړي